یو لک پنځه زره کړم ځکه یو سړی ته لاټ کړ یو لک پنځه زره دغه شی نه ده چې وطن به زما وي زه به ټکور ټکور سوی یم پر مړ به یم تربور به مې پر وژلی ځان به مې وژلی او اوس چې د خدای نعمتونه پیدا کېږي ته به راغورځېدلی یې لاټ کوي یې بیې وړې بیې یاره نه بېسې وروڼو مړ جرګې شروع کړي دي نه لېونۍ نه مغزه خراب موږ فیصله کړې ده د خپل وطن د خپل وطن شتمنۍ چونکه ملکما چې وویل اختیار زموږ نشته دالته دا د بازیانو مځکې دالته نږدې ډپټي کمیشنر صاحب نومونه یې زه نه اخلم پلاني سړي ته دوه نیم زره اکړ مځکه ما لاړ کړه دوه نیم زره هغه پښتون نه دی پلاني ته ما درې زره مځکه لاړ کړه پلاني ته ما پنځه زره مځکه لاړ کړه مځکه د بازیي پلار په نیکه ساتلې دی یې لاړ کړي زموږ د وطن د دلته رانجه پیدا کېږي دا د علاءالدین خان کلک په علاقه کې ډېر قیمتي دي دا شی له دا ځای نیولی تر ژوبه څو دوه نیم زره ده څو یو لک پنځه ویشت زره یې کړم ځکه یو سړي ته لاټ کړې یو لک پنځه ویشت زره چې دلته بیا زه در پسې لبادې که د کوم ځای وروره دا وطن مالکان لري موږ خواست درته کوو زموږ مځکه کار مه لرم راسې لاټ یې کړي راسې کاکوزۍ دغه لري یو رانجه پیدا کېږي کاکړ سره زره لري مرانه غمی لري موسخیل پټرول لري پلانه عثمانځی چیش لري ورور راسته موږ سره مجلس وکړي موږ ته حساب پکې راکړي موږ در ګټ کړي موږ به صحیح مزدوران هم یو خواري به هم در کارو خو په دې کې به ماته ونډه راکوې دغه شی نه ده چې وطن به زما وي زه به ټکور ټکور سوی یم پر مړ به یم تربور به مې پر وژلی ځان به مې وژلی او اوس چې د خدای نعمتونه پیدا کېږي ته به راغورځېدلی یې لاټ کوي یې بیې وړې بې یاره نه بېسې زما خیال نه بېسې نه بېسې خدای ته وګور مهرباني وکړئ مه ځان خوږوئ مه موږ خوږوئ تی پاکستان یاست موږ هم پاکستان راسئ زموږ په وطن کې کاکړ دی ترکی دی توخی دی مخلوقو دنیا دی په افغانستان کې دی راسئ زموږ حق ومنئ زموږ حق ومنئ پښتونخوا ملي اویم پارټۍ عزیزانو پښتونخوا ملي اویم پارټۍ دا نن چې دا اجتماع ناسته ده دا نن چې دا اجتماع ناسته ده دا د خدای ډېر لوی نظر دی د خدای نظر دې نه اوري